د ګوګل اډسنس فرش اکاونټ جوړ شو. $0 تاسو ته په سکرین په نظر راځي. السلام علیکم. په دې مختصر ویډیو تاسو ته موږ ښایو چې موږ به ګوګل اډسنس اکاونټ څنګه جوړو، که هغه د یوټیوب دپاره وي او که د ویب سایټ دپاره. موږ په ګوګل کې سمپل سرچ وکړو ساین اپ ګوګل اډسنس. اوکې، موږ ته لاندې ښکاري چې ساین ان ګوګل اډسنس ساین اپ. اوکې، دا بټن به ووهو. موږ ته به یو لینک راښکاري شي. دلته کې ستاسو په موبایل کې چې څومره اکاونټس وي هغه به تاسو ته راښکاري شي. په دې کې تاسو چوز کولی شئ چې د کوم اکاونټ لپاره هم تاسو جوړول غواړئ هغه جوړولی شئ، یا دلته کې یوز انادر اکاونټ هم کولی شئ. خو زه زما سره یو اکاونټ الریډي فروت دی، پوش ټو ټیک، زه چې په دې معنی زه یو ګوګل اډسنس اکاونټ جوړ کړم. دلته کې تاسو غواړئ چې ستاسو که بالفرض یو ویب سایټ وي د هغه اډرس دلته ور واچوئ، یا که یوټیوب وي هغه ور واچوئ. خو زه فی الحال په دې کې هېڅ هم نه ور اچوم. I don't have a site yet. دا به ټیک مارک کوئ. ټیک شو. دا غواړي get more out AdSense. که تاسو چېرته ضرورت وي راځي وغیره وغیره که نه، دا هم تاسو نه ووهئ، نشته څه مسله. دلته کې تاسو کنټري سلیکټ کوئ، کوم کنټري سره تاسو تعلق ساتئ چې بالفرض په دې باندې بیا پیمنټ وغیره به کېږي. زه دې کې پاکستان سلیکټ کوم. اوکې، لاندې ټرم اینډ کنډیشن دا به وګورئ، چیک به کوئ او دا ټیک مارک به وکړئ او start using AdSense دا به وو. just simple، بس سمپل دا څو سټیپونه د دې په ترو باندې به زمونږ ګوګل اډسنس اکاونټ جوړ شي. اوکې، دا خو لاونی سټیپ. اوس دویم سیټ tell us about yourself, enter your information. د پیمنټ په باره کې ستاسو نه انفارمیشن به دلته غواړي. دا وینډو دا زموږ اکاونټ الریډي جوړ شو. enter your information دلته به راشو. اوکې، یو وینډو به راښکاره شي، زموږ نه څه بیسیک انفارمیشن غواړي. دلته کې تاسو ته وایي د اکاونټ تاسو څه شي لپاره جوړوئ. موږ به ووایو چې انډیویجوال یا انډسټري بزنس. انډیویجوال مطلب د ځان لپاره. ښه، نیم اینډ اډرس، دلته کې به تاسو خپل اډرس ولیکئ. بس پوش ټو ټیک، کوم ځای کې اډرس وي تاسو لوکیشن وغیره وغیره داسې اډرس د به یو پین کوډ رالیږي هغه به دلته کې ښه پراپر طریقه باندې ولیکئ. اډرس نمبر 1، اډرس نمبر 2، کوم سټي، د سټي کوډ. سټي کوډ اکثر خلک بیا کنفیوز کېږي، پوسټل کوډ ورته ویل کېږي. دا تاسو ګوګل کې کتلی شئ. خپل سټي ولیکئ او دا ته ولیکئ پوسټل کوډ، تاسو ته کوډ راښکاره شي. او موبایل نمبر یا فون نمبر دا آپشنل دی، دا به تاسو به ولیکئ او دا به تاسو سبمیټ کړئ. دې کې ما خپل اډرس لیکم، حافظ. اوکې، دا اډرس به ولیکئ. اډرس نمبر 1 2 3 تیمرګره دیر. اوکې، دلته تاسو خپل موبایل فون نمبر پکې هم ولیکئ او دا به سبمیټ کړئ. ډن، صحیح ده. بس دا سټیپ و. نیکسټ سټیپ کې تاسو موږ ښایو پریکټیکلي د دې ویډیو په ډسکرپشن کې به لینک پروت دی چې دا ګوګل اډسنس اکاونټ به موږ د یوټیوب سره څنګه لینک کوو، او یا که بالفرض تاسو ویب سایټ دی د هغه سره به څنګه لینک کوو. ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ، په هغه کې موږ پریکټیکلي ښودي دي چې دا ایگزسټینګ اکاونټ به موږ په یوټیوب کې څنګه استعمالوو یا څنګه به لینک کوو. شکریہ.